افغان ځواکونو یو ځل بیا پر طالبانو قیامت جوړ کړی دی. افغان ځواکونو د هلمند ولایت په نادالی، ګرمسیر او نوی ولسوالیو کې یو شپې ته طالبان وژلي او 15 نورې ټپیان کړي دي. امنیتي سرچینو صحیحون رسپانې ته ویلي چې اوس مهال هم په یادو سیمو کې د افغان ځواکونو عملیات دوام لري. بلخوا افغان ځواکونو په کندوز ولایت کې هم 15 طالبانو ته مرګجوب لاړولې. افغان ځواکونو د کندوز خانآباد لوی لارې په اوږدو کې پر طالبانو عملیات ترسره کړي چې په پایله کې 10 طالبان وژلي او 15 نورې ټپیان کړي. ملي دفاع وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په یادو عملیاتو کې د طالبانو یو شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. بلخوا د لغمان ولایت کې د طالبانو د سری قتی مسؤول عزیز رحمان مشهور په حذیفه د ملي امنیت سپه درې قتی لخوا په مخامخ جګړه کې وژل شوی دی. بلخوا افغان ځواکونو د جوزجان ولایت کې هم 9 طالبان وژلي. افغان ځواکونو د جوزجان سری پل پر لویه لاره د افغان تپه سیمه کې پر طالبانو عملیات ترسره کړي چې په پایله کې د مهمو طالبانو سر ګروپونو په شمول 9 تنه وژلي. شاهین قلی اردو څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په یادو عملیاتو کې د طالبانو یو شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. بلخوا افغان ځواکونو بدخشان کې هم 46 طالبانو ته مرګجوب لاړولې. افغان هوایي ځواکونو د بدخشان ولایت په کرند او منجان ولسوالیو کې د پر طالبانو هوایي بریدونه کړي چې په پایله کې 22 طالبان وژل شوي او 14 نور ټپیان دي. ملي دفاع وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په یادو بریدونو کې د طالبانو یو شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوه، ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.